بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة آل عمران آيات نمبر يو أو يات رسيدلو ودي آخرين آياتونو كي خبر دا أهل كتاب وبارك روانو أهل كتاب تدعوتو چراشي دا توحيد تربته چه دا دا طولو پا منز كي من لشيوي خبر دا أو طولو تدري دعوت دا الله ربنا شويل بيادا چه أغوي أسي پالتو او بي بنیاد جګړه په دې خبره کې کوله چې ابراهيم عليه السلام يهودي وو که نصراني وو. بیا الله هغوی ته زورنه ورکړه چې ولې حق پټوي او خره ته حق معلوم دی او د حق نه انکار کوي او ګډوډ کوي یې د باطل سره. دا د هغوی طریقه وه لکه څنګه چې سوره بقره کې دا خبره تېره شوې وه چې هغوی به دوه کارونه کول، یا خو به حق بالکل پټو یا به حق د باطل سره ګډوډ کوو. یو بل طریقه دا غوی دا و دا حق و دا باطل دا گرد ورد کولو چه اغوی دی خپلو که دا خبر کرده و دا یهودیانو دی گمراهی تا و دی حسد تا گورا او عمومن دا اهل کتابو خپل منز که دا مشوره کرده و چه دیسی طریقه با کو چه سحر لبا یو سره مسلمانی گی او دا دوی سره با منز کهی مسلمانانو سره منظم کوي شریکيږي او سره پمانځي بیا د ورځ په اخر کې کافران کېږي. یره موږ د دین صحیح ونه مونږ من خو به کې ورننه وتی وو، خو موږ ته به کې څه خبرې مخې ته رالی چې موږ د دین واپس پرېږو. نو دې سره به داسې وشي چې د عوام به په شک کې پرېوځي چې یره د یهود خو مولیان دي، دوی سره علم دی، نو چې دوی په دې دین کې راننوتو بیا ته ووتو نو په دې دین کې بسې چلیږي. دا چل اغوی شروع کرده او زکر امام مجاهد رحمه الله وی چه بازو یهودو با دیسی چلو کو چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر به سحر منظومو کو او امانگا جی اسلام قبول کرده سحر منظر کیو پا جماعت کیو دا ورز پا خیرنی برخه کی با اعلانیو کو امانگا جی دی دین نواتیو. نو دا اغوی مشوره وا چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ملگرو سر ملاو شی نو تا سوائی چه منگ ایمان را وڑه ورس تبسوئے چی منگ دا دین پر خو دے دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال الطائفة من اہل الكتاب اوی ویڈلد اہل کتابنا آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار. إيمان روڑي تاسو پا كتاب چه نازل کري شوه ده پا مؤمنانو بانده پا اول دورز كي وكفرو آخره او كفرو كي پا آخر داغي كي لعلهم يرجعون ده ده پاره چه دوی رو گرزي. اولا کی ایمان روڑا اخیرا کی کفرو کا چی سوک رو گرزی چی دا مسلمانان دی کفر تر رو گرزی. یا بعض علماء دی سے ہوئی چی دا دوی دا آغ خلکو دا پار دا چال جوڑ کلیو چی کم پا دی اہل کتابو کی پا دی یہودو کی دا مسلمانان نمتاثرو چی را دوی دا دی خپلو خبرو نرو گرزی. خدا آیت عام دی لعلهم يرجعون، یعنی دوی دا کوشش دا طول دا پارا کو چی دا خلق دا اسلام نرو گرزی. او دا طریقه وسوم دا دا کافرانو هم او پا مسلمانانو کی چی کم باطل پرستی او بیدتیان دین اگویم دا قسم حیلی کئی باز پکی دیسی چلو کی چی اس یو ڈراما گونتا کی جوڑا کی چی جی دا مولی سیب چی دے دے سلفی شیو والی دی شیو وستی بیا روا وڑی دا اگر پاسل که علی دی شوی ایم نا خدا دید پارا کهی چیر دا عوامو گوری چیر دا خو دا دوی دی دین که دیر اگر بیادبیانی دی اگر گستاخیانی دی اگر چی ورننو تو نو گور بیاتی را آگی
دي تهيلي وي او په دې طریقې سره به يهود يا اهل كتاب يا باطل پرس صد قران او حديث مقابله وکي د الله دين زور ور دي هغه په دې طریقو سره نه کمزورې کی بل یو نصیحت خپل منځ کې دا وکړو ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم او خبر ممنی مگر داغ چا چی تابیداری کڑی دا د دین ستاسو دا بل چا خبر بنمنی گوره تصدیق بنکوی مگر دا آغا چا چی ستاسو را دین تابیداری کڑی دا پا دی مسلمانانو که باز دا مذهب پرستی او بلت دا نصیحتون او کی وی چی ستا دا مذهب نی کنه خبر بولا نمنی دا سا خبر شو خلق دیس خبره که جروره چی سو کم ده قرآن و حدیث خلاب خبرو که اگه بانه بانه که اگه هر سو که اگه مذب که دنه و که مذب نبهاری نو دوی او بلت ده نصیحتونه کول چی گره خبر بسرب ده اگه چا منهی چی ستاسو ده دین تابیداریو که اللہ پیرد که قل ورتوه این الهدى هدى الله یقینا هدایت خو هدایت دا اللہ دے دا ستاسو مرجی خو ندا چی ستاسو خوخی جو چاہتا اوائی دا پا هدایت تا یا اگا پلانی جو پا گمراہی تا هدایت خو یقینا آگا هدایت تا چی اللہ چاہتا نصیب کی او اگا دا دین تا بیداری دا دا اسلام دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی ایمان دے قرآن بانی ایمان دا هدایت تا پاسل کی أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أي وركي ديشي أو تنت بمثل داغ كتاب چدر كريشي دي تاسوتا أو يحاجوكم عند ربكم يا بجغلو كتاسو سرا پنز درب ستاسو ديو مثال لبدي باندي چی تا پا لفظی ترجمه بانیم دا آگا وقت پوری نیشی پویده چی سو پوری دا علیم سرنه ناس دا لفظی ترجمه دا بیبن تا نیشی پویده دا آیت تا نیشی لگوله چی سو پورتا دا علیم سرنه ناس اگر تا وضاحت نیکرده نو دا دی یو تفسیر داره چی دا ایؤتا احد مثل ما اوتیتم دام دا لا تؤمنو سر تعلق ساتی مانه دا دا یو مانه دا شوا چی تاسو دا خبر ممنی چی یو کست با دیسی کتاب ورکڑیشی لکه تاوستا چی درکڑیشی یعنی که دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی ما تا قرآن نازل شوی دا اسمانی کتاب نو دا گوره و نمنی دا چا اسمانی کتاب سب زمان سره او دام چرت دا چا خبر و نمنی چی یو حاجوکم عند ربکم آقا با جگڑو کی تاو سر پنیز درب ستاسو تاو سر سوک جگڑیم نیشی کولا زکر چی تاسو پا حقی تاسو زور وریا دا با بخپلو که نصیحتو نا کولا یادی که دا معنی دا چی دوی تا باوی ستاسو سخیال لے دا بلچا تا بیداری مکوی ولی ستاسو دا دی کتاب پشن کتاب با بلچا تا ورکڑیشی سا چی تاسو دا بلچا تا بیداری کولا کتابم زمانگ سر دے پا حقم منگیو زمانگ سر ایس سوک دا اللہ پانی جگڑا نیشی کولی یاو مانا دادا بل دادا چی دا دوی چی دا نصیحت کردے چی ولا تؤمنو ولا تؤمنو مانا دا چی مرخ کارا کوئی آگا خبری چی کمی تاسو تا معلومی دی اکمی خبری دوی تا معلومی دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حقانیت دا مرخ کر کوئی مگر آگا چاہتا جستا سو پا دین باندی دا با ہر چاہتا نبینوی سور بقر کی دا خبر تیر شوی دکن مشرام بوتا قار شو چی تاسو سر دی مسلمانانو بمخ کی دا خبری کو ولی تاسو دا گوالی چی چاہتا دی دیسی کتاب ورکڑی شی لکسن چی تاسو سر دی یا تاسو سر جگڑو کی او دی که مشہور تفسیر یا چی محققینو لترجیح ورکڑی دا ناقد اگا اولین ایده کم چیزی کرشو قل ان الفضل بید اللہ تو یقینا غروال پلاس دا اللہ کی دے یؤتیه من یشا ورکی چالر چیو گواری واللہ واسع علیم اولا پرخ پزل والا پوہ دے
يختص برحمته من يشاء خاص كي بخبل مهرباني سرا چالر چيو غواري والله ذو الفضل العظيم او الله خاوند مهرباني لوي دي ده سر دوی مرضی خونه ده چیر تاسو دا خبری مرخ کاره کوي او چی مسلمانانو تا دا فضیلت ملاو نشی او دوی تا دا غرواله اللہ وی دا ستاسو پلاس که خونه ده چالا غرواله ورکول غواری چاته نده ده اللہ کار ده او اللہ فراخ پزل و مهربانی والد یهود تیر حسدگر قومو یعنی دوی دی منلو تا دا وس پوری گوره ندی تیار چی پا دی دنیا کی دیسی قوم شتی جاگز آبنگ نگوره او دوی دوم را حسدگر دی چی دی خپل دین تا گوره سوک پری دیم نه زکر دوی دعوتون دیر نکی نصارا بین دوی دعوتون کی یا کوششون کی چی دا خلق نصرانیان چی دا نور و مذہبون والا کوشش کئی دا غیر مسلم یهود دا کوشش نکئی دکی دوی من خاص خلقیو دا اللہ چانکڑی دی دا دا اللہ ویزامن دی دا اللہ دوستان دی ولیادو باللہ صرف دا دا دوی دین دے منگ تا زورت نیشتی چوی دا بہر نسوک رواوڑی باز بگی دا خبری کئی نو دا دیر حسدگر متعصب متکبر قوم دے زکر قرآن کی دوی بدی دیر ازیاتا بیان شوید او دوی تا دا خلق دی سخکاری دا بیوی اوز برام شیدی آیت کی چی منگ چی دا خلقو دا مالون خورو و دا سکو دا دی خلقو سر پدی که منگ ملامت نیو زکر چی دا دی خلقو دی سی مثال لی لکا زناور او اسی ساروی دی او منگ اصل انسانانی و منگ اصل خلق کیو نو اللہ پی ردو کو چی فضل چالا ورکول رحمت پچارا ورول نرا ورول دا اللہ کار دی دا سر دوی پا مرضی خوبا نکی دا دین بعد وصل اللہ سبحانه وتعالی دا خبر ذکر کئی چی دا دوی خیانت یوازی پا دین کی ندے دین کی خوی خیانتو کو دگا دا دروغ بیوی دا حق و باطل گڑ ور کڑے حق پٹ کڑے دوی پا مالونو کیم خیانت کڑے جی ہاں خوال اللہ ہوئی چی باس پا کی دیس اشتی چی پا مال کی خیانت نکی او دا دا اللہ عدل و انصاف تی او دا طریقہ ازدکا دا قرآن نا دا اللہ نا چی پچا کی کم خصیفتی اگر تبا خوے اگر کستا دشمنی دس نی چی دتا یو سڑی تا سر دشمنیو کی او تا دا دشمنی دلاس دا اگا ختم بدوے دیس دیر خلق شتی چی سوکو سر بدو کی کیا نا نو دستر کی بیدی سی پٹی شی چی دا اگا یو بد دلاس بد دا اگا طول خپ سین لہو کی ومن اہل الكتاب او باز دا کتاب والونا من ان تأمنه بقنطار اگا سوق دی کچرتتا مانت ورکی اگا تیو خزانا یؤدیه الیک واپس کئی بیتاتا امانت گر بگشتی خزانه این دیر مال ولا ورک خطا تا بدا طول مال واپس کئی ومنهم من ان تأمنه بدینار او باز دا دوین آغا سوگ دی چی کچر تا تامانت ورکی آغا تا یو پیسا یا یو اشرپی لا یؤدی الیک نیدر کئی تاتا الا ما دمت علیه قائما مگر ترسو پوری جتا میشے پاغ باندی ولاد یعنی پا مخب ہوتا ولاڑی پا سر بوتا ولاڑی چی زمان دا پیسرا کرو زمان ایو روپی بھئی نو دوم را خیانتگر دے چی ایو روپی کی دسرم دوکا کئی دا سی خیانتگر خلق بکی مشتی وجہ دا دی سر چی دوی دا خلقو دا مالون خوڑلی دی و دا خیانتو نے کڑی دی ذالک دا پا دی وجہ بی انہم قالو چی دوی ویلیو لیس علینا فی الامین سبیل نشتی پا منگ باندی پا بارد مالونو دا میانو کی اسلارا اسلارا دا ملامتیا پا بارد مالونو دا امیانو کی عام اسطلاح کی امیانو تاوی لکی امیین دوی دا عربو تاوی وی منگ چی دا دوی دا مالونو خورو کنا لیس علینا فی الامیین سبیل معنی فی اکل اموالهم دا دوی دا مالونه چی من خروب پا دی که پا منگ بانی لار دا ملامتیا نشتی وجوی دا
چیر دوی سره کتاب نشتی من سره کتاب دی او دوی دا خلق بخفل گرفت کرانی ولو مخی سوره بقره کی تیر شو کن چی دا جادو دا قصه مشوری کردی او دا مشرکان بدغی کرا گر کردی او بودم حیرانو زگا او سر خو علم نو او دوی سر علمو نو دا دیسی کی گی لکو زنگ بودی امت که دا گمراه موریانو دا عوام پخپلا شکنجی کرانی ولی او یورولی نو خواهت پتمو لگی چیر مولی سب پا غلط دی یا پلانی سب پا غلط دی خوگگ نیشی کواری دوی دا مشرکان دا قشرانو دا مالون بیتی خورو و پا دیکھ اللہ وی منگ نرانیسی دیکھ چوی منگ خاص خلقیو اللہ وی وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ او دوی وی پا اللہ باندی دروغ او دوی پویگی مقبل خود پتر جدا دروغ دی اللہ کلی ویلی دوی تا جتاسو دا امیگین و مالون خوری او کلی و تیویلی جتاسو دا عام و خلکو نمالون آلی و پا دیکی سو گناہ نیشتی بلا دی سیندہ دیکی نفی دا آغا خبری دا یا اثبات دا مخکنی خبری دی دوی ملامتیا نیشتی اللہ وی ولی نا ملامتیا شتی مخکی چی کلی چیم بلا تکی رایشی نو مخکی که و خبر نفی شوی دلت ثابتی او که مخکی ثابت شوی دلتے نفی کئی یعنی توی چی دا کار دیسی دے او بلا راشمانہ دیسی ندے یو سڑوی دیسی ندے او بلا راشی بسی ورستا ٹکے مانہ دا دیسی دے نو دلتا اللہوی دیسی ندے چی پتا سو ملامتیا نشتی بلکہ ملامتیا شتی بلا من اوفا بعہدی بلکہ چاچی پورا والے اوکو بخفل لوز واتقا ویرید دلانا فإن اللہ يحب المتقین نو اللہ من کید متقیان سرا نا اللہ ویدی سے ندہ خبر سنگ جیتا سوائے ملامتیا نشتی بلکہ ملامتیا شتی او چاچی اگر لوز پورا کو چی کمی دا اللہ سر کڑے دے اہل کتاب لوزو نکڑو تورات پا قبل ولو سرا نور دا سی لوزونے کڑی چی چا دا لوز او پورکو واتقا او زانی وسا تو دا حرام و کارونو نا نو اللہ دا متقیانو سر امینک طریقہ دا دا تاشی لامالون خوری دا کو حرام دا گورا دا بازو مؤمنانو دا طریقہ دا او دا بازو سلفون نقل دی چاویو با دا قرآن کریم دا تلاوت کو دا قسم آیتون ہے بکی معلوم ہول چا اللہ چا سر محبت کی چی دا صفات پزان کی راول نو مخ کی منگ سر اسو آیتون ترشیدی خب گمان با دا بانی کوم چیستا سو باغیتم توجہ ہوا او دا قسم خبری خلق زان سر نوٹ کی دا دا نوٹ کولو لائق چی چی را پلانی نمبر آیت کی پلانی صورت کی دا خبر دا چی اللہ مینہ کی دا دیس خلقو سر او چی دور ختم شی آخر کتا سر پورا یو قائم پرتر چا اللہ چا سر امینہ کی اور دین آگا خلق نہیں خبر چی سوک پا دینی عدد پلی کلو او پا علم ازدہ کول یعنی چی کم سڑے شوقینی تو سوچو کتا نور اسم ونی لکل زا او دا دیولی کل دا قرآن دا اول سر نداخری ناس پوری آگا ایتونا چی کم زی کل لاویلی چی زمین کم دا دی خلکو سر آگا سوک دی تا سر آخر اگر پورا یو لشت پروت تی سور اللہ اگٹا دی وکڑا نزک از اکثر دی ملگرو تو ہم چی لکل کوئی دیکی فائدہ دا زمان پا کسا پایدہ نیشتی کسو کوئی چی ارزا ہولی کم اوکی دیشی دیتا سا پیسی زیادی ملاو شی ما تب اسم نمیلائی استاس و فائدہ تا دیکی دا خبری انسان سر پاتیش او دا موقع بار بار نرازی گوری دا یاد کا کتا دیتا دڑا لگولی چی زبایو پینزل سکال نورم دوری کو اسی پا کچھ گمان کے پروتی او پا کچھ سوچ کے پروتی ہر عبادت مؤمن خپل آخرنے شماری چیر دا قیدیش زمان آخرنے ناس تی دا قرآن پا تفسیر کی یا دلتا یا دا دی علم سر ہر سر خلق فائدہ دی نہ ہر وقت جوندے و نہ زہر وقت بجوندے نبا تا پا مخ روغی نبا ضروغی نبا پا مخ موتا یوزی کیو او نبا میشه ما سر
د طاقت د بیان طاقتي او نه به تاسو همیشه د ناستې طاقتي ځکه خلک د وخت نه فایده لري چې د قرآن د الله واوري ازدې کړي په صحیح طریقې سره. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا يقينا كسان تأخلي بوادود الله بندي وبقسمون اخبلوا قيمة لك يعني ما كده خبر واضح شو تدوي وادي ما تكري دي لو زنا ما تكري نوست ده خلقو انجام بيني نو په وعدو د الله باندې او په قسمونو باندې قیمت لږ اخیسته معنی دنیا د پاره ماتول او مخکې دا ثمنا قلیله دې باره کې مخکې تفصیل تیر شوی دی. دلته یهودو ته خبره روانه ده خو دا عامه خبره هم ده د مسلمانانو د پاره هم دا خبره ده چې څوک هم لوزونه د الله ماتی او قسمونه خپل ماتی د دنیوي فوایدو دپاره د هغه ټولو دپاره دا وعید دی که هغه په یهودو کې دی که هغه په مسلمانانو کې دی. اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دغه کسان نشتی هیڅ برخه دوی لره په آخرت کې. ولا یکلمهم الله خبرې به نه کوي د دوی سره الله. ولا ينظر إليهم ونبقور ديتا يوم القيامة فورز دا قيامة. ولا يزكيهم ونبقى كي ديلرا ولهم عذاب أليم وددوي دبار عذاب درناك دي ما كي ديس خبري تيري شوي سنگ با الله خبرينا كي سنگ با نگوري طول تفصيل ما كي تيري شوي نويريكي دا دي مسلين دا قسمون ما تول لوزون ما تول د دنیا د پاره د ګوره ګټه ګناه ده. او ځکه حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم من حلف على يمين هو فيها فاجر څوک چې قسم وخوري په دروغو ليقتطع بها مال امرئ مسلم چې د مسلمان د مال څه ټوټه پې وخوري په دې دروغو باندې لقي الله وهو عليه غضبان د قیامت په ورځ به د الله سره ملاقات په داسې حال کې کیږي چې الله به ورته په غضب کې. او یو روایت کې داسې راځي امام بخاري راوړی دی عبدالله بن ابي اوفا وایي چې یو کس بازار ته سامان راوویستو او قسم یې وخوړو چې په دې سامان باندې ماته دومره دومره پیسې میلاوی دي د دې دپاره چې بعض کسان پکې راونیسي چې هغوی دا سامان واړي. نو الله دا آیت نازل کړو چې څوک قسمونه او لوزونه چې کمی د الله سره کړي هغه د دنیا دپاره ماتی د هغوی دا انجام دی. او حدیث ما مخکې هم بیان کړی امام ابو داود امام ترمیزي راوړی دی چې درې قسمه خلک د قیامت په ورځ به ورسره الله نه خبرې کوي نه به ورته ګوري نه به یې پاکوي د ګناهونو نه د هغوی دپاره دردناک عذاب دی. یو پکې دی ورجل حلف على سلعة بعد العصر یعنی کاذبه یو سړی خپل سامان خرڅوي او په هغې کې د الله نوم په دروغو سره یادوي په دروغو قسمونه خوري چې یاره دا مال خرڅ شي. ښه دوه قسمه ډلې ذکر شوې یوه ډله هغه ده چې خیانت به په مالونو کې کوو یو هغه ده چې نه یې کوو. اوس الله دا خبره بیانوي چې خیانت د دوی عادت دی دوی صرف په پیسو کې خیانتونه نه دي کړي بلکې دوی د الله په کتابونو کې خیانتونه کړي دي او دا د هغې نه غټه خبره ده. وإن منهم لفريقا أو يقينا أو بعض أهل الكتاب يعدل دا يلوون ألسنتهم شتاوي جبي خبلبا يلوون ألسنتهم بالكتاب شتاوي جبي خبلبا كتاب دالله لتحسبوه من الكتاب د دې دپاره چې ته پرې ګمان وکړې د کتاب نه د خپلې ژبې بې داسې تاوی راتاوی چې ته وایې چې یاره دا هم د الله خبرې دي. وما هو من الكتاب او نه دی هغه د کتاب د الله نه. مخکې دا خبره ذکر شوې وه سوره بقره کې چې د هغوی دا طریقې وې تحریفات به یې کول د الله په کتابونو کې تحریفات و اقسام ذکر شوي
جبی به تاوال را تاوال یعنی داسی خست خبری به شروع کری داسی په یو ناشنا انداز چې سړی به ګومان کو چې دا خبری د الله د کتاب دی کس دغشان جبی به تاوال را تاوال یو ټکی با و یو شان دوی به په جبه لګه تاو کړه د هغې نه به بل ټکی جوړ کړو لکه راعینا راعینا او دغشان بعض نور ټکي دوی په دې جبو تاوالو را تاوالو سره بدل کړي او جبه تاوال دا مطلب هم دی چې یعنې دا خبره به دومره ښایسته او ډولۍ کړه په دې تاوالو را تاوالو سره چې د سړي به دا ګمان شو چې یاره د الله د کتاب نه خبره بیانې او هغه به د الله د کتاب نه نه وه خو دوی به څه وي ویقولون هو من عند الله او وایي دوی دا د طرف د الله نه دي وما هو من عند الله او حال دا چې هغه به نه و د الله د طرف نه يا حال دا چې هغه نه دي د طرف د الله نه ويقولون على الله الكذب او وایي دوی په الله باندې دروغ وهم يعلمون او دوی پوهیږي بعضو پکې لا دا وایي په نصاراو کې او په نصرانیانو کې وایي موږ ته چې عیسی علیه السلام ویلي دي چې زه ستاسو اله یم یعنی دروغ په الله او دروغ په پیغمبرانو در دوی عادت دی او ګوره دا قانون یاد کوي هر باطل پرست د هغه وخته پورې خپل باطل نشي ثابتولی چې څو پورې پکې دروغ په الله او په پیغمبر نه یې ویلي څه خو به وایي که نه نو چې څه وایي ده سره خو څه شتي نه حقیقت نو چې حق ورسره نشتي باطل به بیانوي او د دې باطل نسبت به دین ته کوي نو لازم به دروغ په الله او د الله په پیغمبر باندې وي د نجران نه چې کوم وفد د نصاراو راغلی چې کله دوی باندې د دلایلو د انبار راغی چې یاره عیسی علیه السلام خو انسان وه خو د الله بنده و تاسو یې څنګه بندګي کو وایي جي هغه موږ ته ویلي دي الله یې رد کوي ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ندي مناسب إنسان لرى چه ورکل ياغت الله كتاب و پوها و پیغمبری كتاب يعني اسماني كتاب وحي والحكم پوها دا دين و ديك طول خبر دا نرالي والنبوة او پیغمبری او نبوت ثم يقول للناس بأوي خلقت كونوا عبادا لي من دون الله شيتا سو عبادة كون كي زما سوى دلانا بيش كيدش يو انسان چې الله ولا كتاب ورکړی دی پوه د دین ولا ورکړی دا نبوت ولا ورکړی دی د خلکو ته سوجې زما بندگی کوي د الله نه علاوه عجیبه خبره ده هغه ته خو په خپله پته دی چې دا نبوت مال الله را کړی دی دا کتاب مال الله را کړی ده پوهه مال الله را کړی ده نو دی به څنګه بیا د غیر الله بندګۍ ته دعوت ورکوي او د خپل طرف ته به ورکوي څه رقم عقلانو خبرې دوی کولې عیسی علیه السلام ته خو الله نبوت ورکړی دی دا شان دا عزت دا مقام دا ول الله ورکړی دی نو هغه به اوس څه کوي خلکو ته به څه وایي چې زما بندګي کوي او زه کرای به شي سوره مایده په آخره کې قیامت په ورځ به د دې خلکو د شرمولو دپاره الله عیسی علیه السلام ته ووایي تا دوی ته ویلو چې زما بندګي کوي او زما د مور بندګي کوي او په هغه ځای کې د براعت او د بېزارۍ اعلان وکړي دوی به دغه شان ذلیله پاتې شي بلکې هغوی څه وایي خلکو ته ولکن کونو ربانیین مگر شیطا سوالا والا دغه خلق خدا نسیتونه خلقو ته کوي چې څه شی الله والا شی ولیکن کونو ربانیین عبدالله ابن عباس وی ربانیین معنی حکما اخیار شی پوه شی په دین د الله امام حسن بصری وی ربانیین فقها په دین باندې پوه شی سعيد بن جبير رحمه الله وي ربانيين سوكتي أهل عبادة وأهل تقوى پیغمبران وخلقو تنسيات كيتي عبادت ولا جوڑ شيء تقوى ولا خلق جوڑ شيء ربانيين الله ولا علماء الله تنسبت بديو شو
چې دوی هغه حقیقي دین بیانوي کوم چې الله رالېږلی دی، بل دا چې له الله نه یېرېږي. د دې نه دا مسله یاده کوي فایده. اکثر د عوام چې کله یو مولا چې نوم پې د مولا پروت یا پټکۍ په سر یا رومیال او د هغه نه څه غلطي وشي، د هغې نه یو غوغا جوړه کړي چې دا اوس وګوره دا نو مولا و، نو دې کار ته وګوره، او دا جو دیسې و، نو دې کار ته وګوره، او دا جو وګوره نو دا دیسې. دا خبره یاده کوي چې یو سړی دی یو مسله ازده کړه، بل سړی دی هغه ازده کړه. دا مثال ستاسو هم دی هلته چې کوم ناسي، آیا دا دواړه به په دې عمل لازم کوي؟ غلی شوئ، مانه چې هغه دواړه به په عمل کوي. تاسو چې څه واورئ ټول پې څه پیسه د عمل کوئ؟ اوس که بالکل صفا ستره خلک یې، نو جدا خبره ده. دوه کسان ناست دي دواړو مسله زده کړه، لازم به په دوی عمل کوي؟ کیدی شي یو کې، کیدی شي یو ونه کې، کیدی شي دواړو کې، کیدی شي دواړه ونه کې. یو کس علم کړی دی، عمل یې پې نه دی کړی، خو نوم پې د مولا پروت دی. یو کس علم کړی دی او عمل یې پې کړی دی، دا مولا دی. نو فرق یې په دې علماو کې په مولیانو کې. واليهودو سره علم نه و؟ ښکلی مثال پیدا دی. نه و سره علم؟ نو څنګه تاسو په دېسې کې غلي شوئ چې ما یو کس علم زده کړی دو لازم به پې عمل کوي؟ تاسو غلي شو. یهودو علم کړی دی، عمل یې پې نه دی کړی. نو هغه لږ علم د هغه ډېر نه غوره دی چې عمل پې وشي. اصل علم هغه دا دی چې سړی د الله نه ویریږي او عملو کې په اسلام باندې. یعنی دیسې براینام مولیان خو ډېر شی دي، دومره کتابونه ورته یادي چې ته به حیران شي. او لا زموږ په ملک کې دا ټکی ډېر وي، دا چې فنونو کې کافر مولا دی. هلته دي ټول خلک د فنونو نه تاویږي راتاویږي. سلفیان هم د فنونو نه تاویږي راتاویږي. فنون نه غټ شی جوړ کړی تو ته علم کوم شي؟ بس د پلاني شیخ سره فنون وایم نه مړه په تندر دي ولګي. دا فنون څه به فنون او فلسفه او منطق پورې نښتی؟ قرآن او حدیث دي څومره ویلی دی. او خو یو کال دوره ونو، په یو کال دوره کې د شپږ کتابونه د حدیثونو غټ غټ په هغې وکړ داسې ویشتی دی څنګه چې مقلدین دي، دغه شان هغه غیر مقلدین دي. یو شی دی په یو کال کې پې دیم تیر شوی دی، په یو کال کې پې هغه هم تیر شوی دی. موږ ولا د بعضو خبرو ته زه سوچ کوم که نه، کله یو درس شروع کړو، کله یو کتاب وایو، لاکه یو پیر چې موږ صحیح بخاري وایو، دا سړی حیران شي ډېر زیات وخت غواړي، ډېر زیات وخت. شپږ کتابونه دا په یو کال کې ویل، بیا په آخره کې اجازه میلاو شي. نو دی خو بیا پوهه نه سه قیرت وشو، او قیرت هم اکثر پوره نه وي. شیخ پکې منځ کې وي، هی دې ځینه د هغه ځي پورې مسله واضحه ده، ځئ مخې ته. هی دې ځینه د هغه ځي پورې واضحه ده، مخې ته ځئ. سبال ته دې ته په دقه واضح وکړي، یو مسله بیان کړه دې چې بې تیر شوی داسې دې بې نه پوهېږي. بلکې د قرآن دورې ده اوس چې بعض روان دي په ملک کې، هغوی څه کوي؟ یعنی اوس هم چې وګوري هغه د سورې بقرې په دې اولنۍ سپاره کې لالیګیا دی، نو دې به څه کوي په آخره کې؟ دې ما به کې یو لیدو په منځ کې به کې څلور سپارې پورې ښودي. څلورو سپارو خلاصه دا ده، واوړئ مخکې، بیا خلاصه دا ده، واوړئ مخکې. آخره کې یار سړي ټول تفسیر ویلی دی، اجازه ده اوسه. نو دې په دې څلورو څه پوه شوی؟ دا خو بې له پاسه تېر شوی دی. خبره مې دا کوله چې لازم نه ده چې یو سړي څه زده کړي او دې پرې عمل وکړي. کیدی شي عمل وکړي، کیدی شي ونه کړي. نو الله ولا علما کم یو دي چې عمل کوي، او الله ولا علماء كم يودي چې قران او حديث او تمالوي، او الله ولا علماء سوکتي ربانيين چې د خلکو تربيت کوي. ځکه چې بعض علماء هغه چې هغه سره خپل ځان غم دي، لا پاره شوی نه مدرسې نه یو بل سره په غوږ کې بنګ بنګ جواد کوته نه معلوم، امامتي خطبه بده سره دا غم دي. یو هغه علم دي چې هغه ګرځېدونکي مدرسه ده او جامعه ده، هغه هر ځای کې ناسي الله دین بیانوي،
اسره غم داري چې خلکو ته په ست طریقه قران او حديث سره سوال و فرق دې بده کې او پاره کې الله دې موږ ربانيين جوړ کړي. بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون فدي وجه تاسو خودن كوي خلق تد كتاب دالا او پس سبب ددي تاسو پخپل الوستل كوي يعني تعلمون نور تخاي تدرسون پخپل ازد كوي نو دیسی سړی سره دغه خبرې خو مناسب نه دي که نه دی خو د کې به اخلاص شي دی به د الله دین باندې عمل کې او په انبیاو کې دا صفت و خیال م دی دوه خبرې دي ازده کول نورو ته خو انبیا هم ګوره ازده کړه کوي الله ورته نه ښیي دین جبریل علیه السلام وحی نه راوړي الله زموږ پیغمبر ته وایي قرآن کې راوړی شي وی تا تا ایس پتنو چی کتاب ستا وی قرآن ستا وی ایمان ستا وی دا خودتا وی منگو خوا طول علم تا زورت لری دی سوک نیشتی چی دا علم نزانو چی تو گرنی چی را ما تا زورت نیشتی. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا او اغا حکم نکی تاسو تددی چی تاسو ونی سی ملائک و پیغمبران معبودان او اغا سوک نا پیغمبر اغا انسان مکی انسان ذکر نشو مکان لی بشر اشاره اغا تده اوزلت خبر عام ده چی دغا انسان دا چی اللہ ولا نبوت ورکڑه تاسو لدا دعوت ندر که چی زمان بندگی وکي او نه تاسو ته دا وایي چې د ملایکو یا د نورو انبیاو بندگی وکي. ایأمرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون ایا حکم کوي تاسو ته په کفر کولو وروستو د هغه وخت نه چې تاسو مسلمانان یي دا د منلو خبره ده چې انبیا د الله به تاسو ته د ایمان نه بعد د کفر امر کوي چرا راشی کفر وکي دا مطلب دی دې خبرې اوس الله دا خبره ذکر کوي وی تاسو وایي چې موږ ته عیسی علیه السلام ویلي چې زما بندګي وکي هغه هم دروغ جوړ کړي دي هغه د څه چیرې ته رښتیا ویلي وو هغه هم نه ده منلی یعنې کومه خبره چې ورته کړې ده هغه نه مني کومې چې نه ده کړې هغه ویره دی موږ ته کړې ده دروغ جوړې نو دې چې اوس الله هغه لوی میثاق ذکر کوي او عهد چی در طول انبیاؤنا اللہ غستے دے ہر نبینا اللہ دا لوز غستے دے چی کلا ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگے زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادے تاسو وی نو تاسو بے سکوی تصدیق بے کوی ایمان بے پیراوی ایمان بے پیراوی امرست بے کوی او پا دی کی دویم تفسیر دا دے بازو دا تفسیر کردے چی دا هر نبی نا لوز اغسطه شوی ده چی با دپسی کم پیغمبر چی را روان ده که اگه دا دپ زمانه کی را گه نو ده به تصدیق کهی ده و بی ایمان را وڑی زکی دیو دیو بالملگری دوانا حق بیانی دوانا وحی بیانی نو دوانا خبری سید لکه اوس حق پرس علماء را جمعشی او داوی چی رو را دیو بال سبکو تصدیق بکو مرست بکو یعنی چی یو لگیشی جیر دا بل دروغوی و اقبلوی ده دروغوی و مشهور تفسیر دی که داره چی اللہ در طول انبیاؤنا لوز اغسطه دی چی کلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم راغه نو تاسو بے تصدیق کوئی و اذ اخذ اللہ میثاق النبیین او کل چی واغست اللہ مضبوط وعدد پیغمبراننا لما آتیتکم من کتاب و حکمہ چی خامخا آگا چی در کم تاسو تا سا کتاب او پوها پوها سنت دا حکمت خبری حدیثونا ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم بیاراشی تاسو تیو رسول چی تصدیق کون کئی داگ چی تاسو سرئی یو رسول اللہ گورو دوان دیو بل تصدیق کئی گورے لکه دیزی کو تا اللہوی بے رسول را گیا او تصدیق دسکی اتا سر چی صدی
نتبسك لتؤمنن به ولتنصرن خام خايمان براولي باغ باندي او خام خام رستب كوي داغ دا لا تربيت كي دا انبياو شليو بالمرستب كوي دا شراغي ديم دا دي ترشيوي تكذيب نكي اغيم تصديق كي نو دا کم چی زور دے دے با دے راتلون کی تصدیق کی او بازوی لما آتی تو کم مان دادا که هر سم رزتا سو تا کتاب درکم و وحی درکم نو دا سوچ بنا کوئی چی یرا بس در راتلون کی نا من بس غرشو او دا اگر تصدیق تا زورت نیشتی نا تاسو به تصدیق کوئی او دا هر خبر آیت تا آیت کی احتمال دا گیشتی قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري ويلا أي تاسو إقرارك وقبولك را تاسو بدي باندي وعد زما إصر دا وعدي توي أو بدي كي معنى دا درنوالي برتدا إنو أي تاسو زما أغا وعد قبولك را چاقا دير درنو وعد دا زكي إصري وي قالوا أقررنا او يا غوي من إقراركو او يا غوي من إقراركو حديث كي دي سرازي چه رسول صلى الله عليه وسلم امام احمد دا حديث روڑه دي عمر بن خطاب رضي الله عنه وبر رسول صلى الله عليه وسلم تووي چه يا رسول الله ده تورات سباني را سردي تاستوانا خيما فتغير وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مخرنگ بدل شد آغا نو عبدالله بن ثابت ورتوي عمر بن خطاب توقر تد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مخ مبارك تنقوري نو عمر رضي الله عنه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا فسري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذا قد مخرن برابر شو بيدوي والذي نفس محمد بيده لو أصبح فيكم موسى عليه السلام ثم اتبعتموه وتركتموني لضللتم فاللام دي قسمي كموسى عليه السلام ستاسو بدي زمانه كيوه أو تاسو تابداري كده وزم پر خوده تاسو بگمراهانوه یو حدیث کی راځي وی که موسی علیہ السلام وی نو داغه سرم د دا دې خبرې نه علاوه بل څه گنجایش نه و چې زما تابعداري کړې بل څه لار داغه سرم نه ځکه چې ټول انبیاو نه دا لوز هغه ستې شوی دی قال فاشهدوا الا نقوان شيء وانا معكم من الشاهدين أوزت أو سرد قوائي كون كنيم فمن تولى بعد ذلك نسوك چي واوري دور استود دي لوزنا انبياء اوري دي لوزنونا نا كلا اللا داسي سخت خبريو كي دا غوي باركي او يرو كر مقصد چاتي امت تي چي دا گورا دا انبياء سرد بكي گنجائش نشتي نو ده امتی سر گنجایش کم ذکر فاولائک هم الفاسقون نو دغ کسان هم دوینا فرمان دی اللہ نصاراو لاهل کتابو تعوو من جواب ورکو جی تاسو انبیاءو پسی دروغ تڑی اگا چی کمی ده تیویری دی پا اگر تاسو ایمان نه را وڑا ده تاسو انبیاءو ویری دی نو چې دوی ایمان را نه وړو په دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو معنی ده چې دوی بل دین لټی ځکه چې اسلام کې خدا خبره واضحه شو چې نبی سره هم گنجایش نشتی بل هغه به لازم په دې اخري نبی باندې ایمان را وړي تصدیق به کوي رښتینی به ګڼي مرسته به کوي نو چې اوس اهل کتابو کې چا دا کار ونه کو معنی ده چې بل دین لټی نزك اللوي أفغير دين الله يبغون أي نسيوا دين دا الله ندوي لتي بل دين دي بل دين زال لغوريك دين دا الله خدا قده
او داسي گمراهان او جاهلان او يمن د الله په دين يو او كم د كم رب د دين دعوه چې کې هغه دا خبرك وي دي ګوره د اسلام نه لاو بل دين لټيك. وله اسلم من في السماوات والارض او خاص د الله د پاره غاړه یخي د هغه چا چې په اسمانونو او په ځمکه کې دي طوعا وكرها فخشالي سرا وفزور سرا وإليه يرجعون أو خاص داغا طرف تبدوي ورگر زولي كيگي زمك وسمانون كي جسو كوم دي طولو غالة يخو دي اللات دعوت تي جتا زو غالة كي دي اللات يو سرا وجي طولو غالة ندي يخو دي اللات زكو طوعا وكرها فخشالي سرا وفزور سرا مؤمن الله تعالى يخوض رب خوشالي سر عبادتي كي بخوشالي سر مني دا خبر هرچي كافر دينو بزورا غالة بيقدي الله تا اغا سنگا چي دا الله دا فيصلو درت كولو دسر ستاقت نشت وز دا كم كافران چي بدنیا كي دي دوی دي دا الله دا فيصلي سا مقابلو كي كنا غاله يخو دي الله ته چې الله به مرګ را ولي لټ کولای شي نه دغه الله ته به غاله يخو دي چې الله یې نه روغي دوی ځان نشي روغولی سره د دې چې ډاکټري دا غوي کمزې ته رسیدلې او چې الله به زلزله او طوفان او سیلاب او دارا ولي سره د دې غټه ټکنالوژي دوی ځان نشي بچ کولای دا معنی ده چې هر مخلوق الله ته غاله يخو دي اوس هغه جدا خبره ده چې چا په خوشحالۍ يخو دي غاله او چا په زورا خو غاړه به د یخو دي الله ته اوس الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته ورته وضاحت دی دین وکړه ځکه چې مخکې وایي چې دوی د الله د دین نه علاوه بل دین لټوي سوال دا دی چې د الله د دین کوم یو دی نو د هغې وضاحت قل ورته ووایه دا دې سې آیت دی لکه څنګه چې په سوره بقره کې تیر شو هلته قولو ووایئ نو هلته جمع په دې وه ځکه چې هلته د یهودو خبره د مسلمانانو سره روانه وه عامو مسلمانانو سره نو الله وي قولو تاسو ورته ووایه دلته د هغوی خبره د رسول صلی الله علیه وسلم سره روانه ده نو ځکه ورته وي قل ته ورته ووایه قل آمنا بالله وما انزل علينا ته ووایه موږ ایمان راوړی دی په الله او په کتاب چې نازل شوی دی په موږ باندې وما انزل علی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب او په هغه وحی چې نازل کړی شوی دی په ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب علیهم السلام والاسباط او په بچو د یعقوب علیه السلام باندې وما اوتی موسى و عیسى او په هغه کتابونو چې ورکړی شوي دي موسی او عیسی علیهم السلام ته والنبیون او نورو پیغمبرانو ته من ربهم د طرف د رب د هغوی نه لا نفرق بین احد منهم فرق نه کوو موږ په ایمان راوړو کې په منځ د یو تن کې د دوی نه ونحن له مسلمون او موږ خاص الله ته تابعدار یو مخکې وضاحت شوی دی او زما دا هره خبره به تاسو ته د انشاءالله که ژوندی وم روجې د اخره پورې محسوسیږي چې مخکې وضاحت شوی دی ځکه مخکې ته وی یو ډېره مزې وکړه که ته بې پوه وي ډېره مزې وکړه بیا بیا تکرار نه کیږي خدا هغه دین دی چې صرف قابل قبول دی هغه اسلام دی اسلام دا دی څومره ښایسته دین دی د کوم نبی ګستاخي بګشتي نه د کوم آسماني کتاب ګستاخي شتي نشتي او دوی کوي لګیا دي ګستاخي او عجیبه دا دی چې مسلمان نن سبا هغه په دې مشهور کړی دی چې یاره دا مسلمانان ګستاخان دي او دوی سختي کوي او دوی دا کوي او دوی دا مسلمانانو دین دی دا زمونږ قرآن راوالي هغه کله یو ځای کې سیزي او کله بل ځای کې سیزي کله زمونږ د پیغمبر په تصویران جوړوي او مسخري او ټوغې پورې کوي چېرته مسلمان دا کار کړی چرته د عیسی علیه السلام چا تصویر شکل جوړ کړی د موسی علیه السلام جوړ کړی بلکې چې څوک د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام ګستاخي وکړي موږ سره دښمني کوو ځکه چې دغه زموږ هم پیغمبران دي زموږ په ټولو باندې ایمان دی الله دې په دې دین موږ مضبوط ساتي
ومن يبتغ غير الإسلام دينا أو تشاتي ولتو بغير دي إسلام نبل دين فلن يقبل منه نهي تشرب قبول نشيد دنا بعض فكرة وتي لي كنا وي يهوديان وتم سموا نصارى وتم سموا طول خلق لي جيد الله بندقي كي نو الله وي بخبلو بندقان وما يندي تاسوي ما تنقوي وددي بس جواب كي ادوي چې کوم الله یادی چې در الله بندگان دی میتنګو اکا الله وی چې څوک د اسلام نه لو بل دین لټی اتی نه قبلی او هو فی الاخره من الخاسرین او دی به په اخرت کې د تاوانیانو نه الله یې ته موږ ساتي اوس کوم خلکو چې دا دین نه دی منلی او کفر یې کړی دی د هغوی انجام بیانیږي ځکه چې مخکې ګوره تعظيم دي إسلام بيان شو نعلماوي ويأكد تعظيم الإسلام بأن بيّن وعيد من ترك الإسلام مكي دي إسلام عظمت بيان كوشي دي دين علاو بل دين نقبلي ووز دي إسلام عظمت بدي طريقي سر بياني چي سوكي پري دين وانجام بيداي تعظيم دين دي دي آيت باركي دو قولي دا علماوي يو دادي عبد الله بن عباس وی چې په انصارو کې یو سړی مسلمان شو او بیا مرتد شو یو سړی مسلمان شو بیا مرتد شو دا آیت الله نازل کړه هغه به وی چې توبه شتي زما نو دا آیت نازل شو نو بیا چې کله دا آیتونه هغه ته ولېږلی شو نو بیا اسلام قبول کو او بازوی چې دلته اهل کتاب مراد دي چې هغوی د ایمان نه بعد کفر کړی دی نو بیا سوال داری چې اهل کتاب سره ایمان کم ځي کوو چې هغوی کفر وکړو نو جواب دا دی چې ایمان د هغوی په رسول الله سلم باندې د رسول الله سلم د راتلو نه مخکې وو سوره بقره کې تیر شوي وکړه خو چې کله پیغمبر راغی نو څه چیرې وکړو کفر یې وکړو وروسته د دې نه چې علم ورسره وو او دواړه خبرې د ایت کې راتلی شي كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم سنگ بهدايتك الله قوم تجي كفر كره دي ورست دي إيمان خبلنا وشهدوا أن الرسول حق أو قوائي وركري وچي دا رسول حق دي وجاءهم البينات او راغلی او غوی تخکار دلیلنا خبر او ته بالکل واضح هاو اهل کتاب سره چې کوم کتابونه به کو تخکار خبر واضح هاو بیا دا قران هم راغی دا چې مسلمان او مرتد شوی دی نو دته واضح دلایل راغلی او بیا که پری خو والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدايتنا كي قوم ظالمان تا أولئك جزاؤهم دغكسان بدل ددوي أن عليهم لعنة الله دادة بدوي باندي بلعنة دالاي والملائكة والناس أجمعين أو دا ملائكة أو دخل كتولو ځکه چې کار یې ډېر غټ کړی دی د ایمان نه بعد کفر معمولی خبره ده الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي د ټولو په لعنت کې دی لعنت د الله د ملایکو د ټولو خلکو خالدین فیها همیشه به یې په هغې کې په څه کې لعنت کې دنیا او آخرت کې لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون سبق بنكريشي دوين عذاب او نبدوي تمهلة وركريشي تيم بم نور كري كي جزر مهلة بيا بكي سوچو كي وبيا واپش بيا بكي موقعي نشتي مهربان رب دي دي خلقو داگه د دین نه انکار وکړو کافران شو او هغه له بیا هم د توبې دعوت ورکوي دومره مهربانه رب دی الا الذين تابوا من بعد ذلك مگر هغه کسان چې توبې وویسته وروستو د دغه کفر نه
وأصلحوا فالعمل برابركو فإن الله غفور رحيم نيقينا الله بخن كي مهربان دي نورا مهرباني سي يو سڑے وزر دشمنی کے اغول دعوت تصور کے توبے ور کے دی کم خلق چې د الله سره نه لګي دوی الله پیژندلې نه دي او دا کم خلق چې د الله نه لري شي وی دي دوی الله پیژندلې نه لري کله یو پیژندنه لري به تنيش الله غزاد ته سمره پیژني دومره به تنيش دي کی دومره به سره محبت ډیریږي دومره به دغه تعظیم ستا په سینه او ستا په زړه کې ډیریږي کم مهربان رب دی او را بشی سوره مائده که اللہ وی کافران دی اغا کسان چی سوک داوی چی اللہ دا دریو دریم دی او غد نصارا و قول چی یو الہ اغوی مریم دا او دویم عیسی دی علیہ السلام او دریم اللہ دی وی یا جبریل او عیسی علیہ السلام او بیاوی دریم اللہ دی الله غيتوني كوي رابشي أفلا يتوبون إلى الله ردو يتوبنه بس هل تولم دا توبه دعوة تورك أغوي الله تبدي ردي ويلي دا بدي ردي دي دا كنزلي دا الله بحق أو الله ولا دعوة توبه وركي دا صفت ما وطابن بزان كرا ولو كيو سره هر سو كي منغ سرا خو منغ بداغ خير خواهي لطو منغ باغلا شر نگورو او چې کله دا صفت پتا کې او الله به دې عزتمن ساتي دنیا او آخرت کې ان الذين كفروا بعد ايمانهم يقينا كسان چې كفر وکړو د ایمان دا غوینا اوس ګوره مخکې دعوت څه ته ورکو توبې ته اوس وی چا چې توبه ونه ویسته دغه به انجام دی نو دیکم دا یره چی ورکی دیکم دیده پار یره ورکی چی دا توبه با سی گوره کمو خلکو چی کفر کرده دا ورست دا ایمان ثم ازدادو کفرا بیا زیاد شو پا کفر کی لن تقبل توبتهم هیچری با قبول نکڑیشی توبه دا گوی زیاد شو پا کفر کی دی تفسیر مخ که تیر شده سبانه دا مرشو باقی دا مطلب دی لکه سورة النساء که برایشی وليست التوبة للذین يعملون سیئات حتی اذا حضر احدهم الموت توبه دا آگا چا دا پاره ندا چی پا گناونو که لگیاده چی کلا روح مرای تراورسی دا وزن کدن راگا نو دیسه کئی توبه و باسی ردوی توبه اللہ نا قبله دا سلیم پا کفر که ورننواته دی دمرا ورننواته چی دا مرگ پوری لگیاده زکر چی اللہ خو توبه دا کافر قبلی او کنی قبل ولی نو مخ که دعوت تا توبی بیا ولی ورکو نو دا آیتون با دی طریقی سر جمع که قرآن دا اللہ کتاب دا اللہ دا لوی سوچ گواری لوی علم گواری لوی فکر گواری علا بی سر بیا پوش و اولائک هم الضالون او هم دا کسان هم دوی گمراهان دی ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار یقیننا کسان چی کفری وکو او مرشو البدیس حال کی جاغوی کافرانی فلن یقبل من احدهم ملء الارض ذهبا نو هیچ چری با قبول نکڑیشی دا یو کس دا دوی نڈک از مکس رزر ولو افتدا بی اگر کب بدلکی ورکی آغا یری اللہ کستا سو دا خیلی چی آخرت که بس ورکنو گرال تایی سم نقبلی از مکا چی دا سرو زرو نپورا ڈکا کی گانا اول تا ورکنو اللہ ودا تی نقبلی او حدیث کی رازی امام بخاری مراوڑے امام مسلم مراوڑے چی جہنمی تبوی لیشی قیمت پورز ارائیت لو کان لکا ما علی الارض من شیئن اکنت مفتدین به پا دی زمکہ کی چی صدی کا داتا سروی داتا قربانی کول دلتا اس وی آگا بوی چی نعم او یا اللہ ما قربانی کول وی اللہ و توی چی یو بڑا خبر میدن اگو اختلی وا
چې شرک به ما سره نه کوي فابیت الا ان تشرک او تام انکار وکړو چې نه زه به لازم شرک کو اوس خو تاله دا یو شی قرباني کول د تاله فایده نه درکوي أولئك لهم عذاب أليم دا كسان دوی دا پار عذاب درناك دي وما لهم من ناصرين او نبي دوی لره اسمددگاران اس گورا اللہ رب العزت دا خبر ذکر کرا چی کافر لداغ دا خرچ فائدہ نور کی وز دا ذکر کئی چی مؤمن لکم خرچ فائدہ ور کئی وز دا دی یو سو آیتون کے بعد اہل کتابو خصوصا دا یهودو دا شبہاتو جواب کی دا گو یو سو شبہی دا گی با جواب کی یو شبہ دا گوی داوا چی دا اوخان دا ابراہیم علیہ السلام پا دین کی حرامو او تاسو وای چې موږ د ابراهیم علیه السلام تابعدار یو اوښان خوری الله پرې رد کوي چې نه اوښان د ابراهیم علیه السلام په دین کې حلال و دا خو یعقوب علیه السلام بیمار شوی و او منښت یې کړی و د هغوی په دین کې دا جایز وه منښت یې دا کړی و که زه ښه شوم نو په ځان باندې به د الله د رضا دپاره هغه شی حراموم چې زما ډېر خوښ دی او د هغه پا خوراک کی اوخ قیمتی شئے دے نو اوخی بزان حرام کرد یادا چی پا غبانی عرق النساء بیماری وا بعد املاو دخپی دا رک چی نو دا دی دل آسے پا زان بانی دا اوخ دا غوخا او پی دا حرام کردی و بن کردی و زکر چی دی دل آسے دا بیماری دیرے دا نو دا خواقا پا زان بانی بخپل بن کرد او دا غوی پا شرید کی جائز و اللہ نہیں دے حرام کردی بیا ورس تا پا یہودو بندے اللہ دا حرام کردو دا غوی دا گناونو دلاسا دا براشی پا سورت النساء کی فبظلم من الذین هادو اگوی ظلمون کول سودون خودو حرام خودو اللہ پی باز حلال شی نسکردو حرام کردو نو خبر سشوا خلاص سشوا چی او خان دا ابراہیم علیہ السلام پا دین کی حلال او بیدہ سلسلہ را روانہ ہو پا یهودو چی حرام شوی دی دا غوی دا قلو دلاسا نو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم چرا گیا او خان حلال دی نو دا خود ابراہیم علیہ السلام تابیداری دا پا دین کی خدا سا حرام خلو یا دی خبری وضاحت دی لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون هچر بتاسو ونرسی گئی نیکی تتر دی چی خرج کئی داغ سن چی تاسوی خوخوی وما تنفقو من شیئن فإن اللہ نبی علیم او اگا چی تاسو خرج کوئی سشی یا ہر شی چینو یقینن اللہ پا غیبان دی پوہ دے لن تنالو النیل یا نیل دو معنی دی یو رسیدل یو حاصل اول یعنی تاسو نیکی نیشے حاصل اولے چی سو پوریم خرچنی کڑی دا آغا سنی تاسو خواہوئی یا تاسو پورا نیکی تا نیشے رسیدے چی سو پوریم دا آغا سنی خرچنی کڑی کم چی تاسو خواہی او دا مسئلہ مخ کی بین شوی دا دا سور توبہ آخر سور عفو سور بقرب آخرنی آیتونو غور مال خرچ کول دا اللہ دا پار دیزی که بالمناسبتم دے ورے یعنی حالتا یعقوب علیہ السلام پزان سیش حرام کو اوخ او اوخ اگتا سو گرانو نو دا اللہ دا رضا دا پار قیمتی شے پزان سکو اگر حرام نو دلتا ہوئی چی دا آغا وقت پوری دنی کئی اوچتی مرتبی تنیشی رسیدے چی سو پوری دی دا آغا سن خرچنی کڑی کم چیستا فخی کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل طول خوراکون حلالو پا بنی اسرائیلو یا طول خوراکون حلالو بنی اسرائیلو لرا
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه مگر اگر چی حرم کریو یعقوب علیہ السلام پر فلزان باندی اسرائیل نے مراد سوک دی یعقوب علیہ السلام من قبل ان تنزل التوراة مخکد دینا مخکد نازل دود توراتنا دا لن تنالو البر ایت چی کل نازل شو امام احمد دا حدیث راوڑے انس بن مالک رضی اللہ عنہ ویچ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پا انصارو کی کم چی دا مدینی دا صحابہ کرامو و دی کی دا انتہائی مال دا او دا دیو باغو بیروحا یا بیرحا دیر ناشنا قیمتی باغو دا مسیح نبوی پا خواہ کی و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با وقت پا خورتم اگر سوری که به دمکه ولی دوونو او دیر خوگی او با پکی ولی پکی بایدی دا دیر قیمتی باغ مشهور باغ دا زمانی اللہ دا آیت نازل کو دا دیس مومن نا ندی چیز مانگ پوشان چی او روپی ورکی او زرد و سد رزی یعنی دا زرد درکنی دا سی پاویاو کی چلی او چی کلی و پینزیر علی جیب نرو بسی بیو پلاس که دا کدی سی نبی پچان میں کی بیو چلی ای پیسو سر ازلو زید بازو دیر آگه ویا رسول اللہ اللہ خدا خبرک آگو تے ویا اللہ دا کئی نو یا رسول اللہ تا اس تاکو پت دا چیزا ما سر قیمتی شی چیزا ما دیر خوخت اگر دا باغ تے او دا اللہ دا پارا قربات تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ علیہ وسلم تے یا رسول اللہ فضعها یا رسول اللہ حیث اراک اللہ بس چی کم زی کی تاسو ورکوی ورکی دا باغ او چی اللہ دا تسخ ولیوی دا گئی مطابق خبر اوکی زمان خدا پاتی دا اللہ دا پارا وقف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذاک مال رابح دا خدا گٹ گٹھور تجارتو کو خو زی پوشم ستا خبر خو کتدی سو کی چی خپلوانو لے ورکی نو دگا بے اوچھتا صدقش ابو طلحہ تو یا رسول اللہ سیدہ دیسے بے اوکا پاک قورزی آگا باغ پخ پلوانو کی او دا ترپ زامنو کی طولو کی تقسیم کو ابو طلحہ سے رئیس ہم پاتی نشولا باغ دیو آیت تلاس عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چکل دا آیت واردو یا راگ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسیو یا رسول اللہ قیمتی مال ما سر آگا مال دیا کم از مکہ چی پا خیبر کی زمان پا برخ رسی دلیو تاسو سو آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصل بنکا او فائدہ عامکا یعنی دا زمکہ سکا وقفکا او پا دکا ورس صحابہ کرامو سخت قربانیانی ورکڑی دا خبر برا نبی اگدش نو دینداری پتم دیسی وقت کے لئے کی یو خاصی دا خلی آگا خبری مجلس گرمولی دا بازو کار سی مجلس گرمول دوم رکٹ خبری بکی تبایی چی را دا زمانی بزرگ اولی اللہ اگر داناست بیدی سی نریق انتا کی امتحان پر روا چو نو دو پتاوی لگی جرے سمر او بو کیت نو بنی اسرائیلو دا پارا طول خوراکو نسو حلالو ہاں یعقوب علیہ السلام پزام باندی باس حرام کریو دا تورات نازلی دونا محکی قل فأتو بالتورات فتلوها ان کنتم صادقین تووایا نراولی تورات بس والولی آغا کچرت ییتا سورشتینی راولی تورات کیو خواهی کنزا چلی ابراہیم علیہ السلام پا دین کسا حرامو او خان راولی گورا دا دلیل لے پا دی باندی چی علم با دا نور و مذہبون دی کتابون ہم علم زان سر لری بلا مسئلہ پا کی دادا چی کل دی چا سر مناظر رالا نو دا غد کتاب نباقت دلائل خی زکر جستا دا خواگا نمانی نو دا کم جنب ہوتا دلائل خی دا غد کتاب نباقا ہوتا کل خویشی چی کل تا تمالو
نزك اللوي فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك نو اغا چاچی جوڑ کر پالا باندی دروغ ورستو د دینا فاولائک هم الظالمون نو دغا کسان دوی ظالمان دی حدیث کی دیسی رازی امام ترمذی امام نسائی امام احمد دی طول راولے چی باز یہودیان رالو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی ہوئی منگتانا تا پوس کو دی اسو خبرو دا صرف پیغمبر تا معلومی دی اگو توی زبدل جواب در کما چی ہر سم خوخی خو یو خبر دا کما دل جواب در کو سیی نبیا با اسلام ترانا نوزی دا لوز بکوی اگو توی فذالک لکا بس سیش و دغزی مواری منگو آغستا و منگ با کتا جواب سیی را کنو بسکو منگ با اسلام ترانا نوزی دا لوزی بکو یهود خود رو جن خلق نو اگوی دا تب اوسو کو چی اگر کم خوراکو چی اسرائیل پزن بانی حرام کرو یو سوال دویم دا دی سڑی او دی خزی دا ابو سقی سر چی کلا بچه سڑی تزی او کلا مور تزی دریم دا پیغمبر چی کم دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم متیا دی چی دا دا خوب سا طریقہ دا سلورم اوستا ملگر پا ملائکو کی سوک دی اگر او تی بیاوی قسم دلوی پا آغا اللہ در کوم و دا آغا اللہ پا نوم چی توراتی را لے گلے زکی چی خبر یهودو سر رواند تا اس طرح دی پتہ نیشتی چی اسرائیل یعقوب علیہ السلام بیمار شیو او دیر بیمار شیو نو منخت دا اللہ دا پار اکڑا لئن شفاہ اللہ کچر تا اللہ والا روح صحیت ورکو نو دیب پزان بانی غور خوراک بندی وکان احب الطعام الیه لحمان الابل او غور خوراک اگر تسو دا او غوخو آگئی پزان حرام کر دا تا اس تا پتن دا اگو یا ام دا قشانو یو جوابوشو دویم ولی تا اس تا ویدی پتنیشتی چی دا سریو با سپینی او تینگی دا زنانا غزیڑی نرئی نو دا هر چا او بچی پا دی نورو لپاس شوی نو بچی اگه تزی کچر تا دا سڑی او با دا زنانا پا او بو لپاس شوی نو ماشوم سی علکی دا اللہ پای زنسر او که دا زنانا اگه دا پاس شوی نو بیا زنانای او یو دا قشات بلا خبره ولی تاوستا دی پتنیشتی چی دا نبی الامی چی کم با پاخر زمانه کی رازی تنام عیناه ولا ینام قلبه دسترگی او دکی خزلینه او دکی وی او دقشا نو استا ملگره سوکتے وی ان ولی جبریل زمان ملگره جبریل دی اگو یا ہاں ہاں منگ پتا ایمان راولو خدا دی واس مسئلہ جوڑا کرا جبریل خوزا منگ دشمن دی کتا میکائیل یاد کرده وینو منگ پتا ایمان روڑو دا مسئلہ پر سور بقر کی ترشید اگر دکھر ٹیم کی بیا اللہ دا ایتنا جل کو قل من کان عدو واللی جبریل قل صدق اللہ توائی رشتیا ویلی دی اللہ سنگ چا اللہ ویلی اقشانو فاتبعو ملت ابراہیم حنیفا نوروان شئی پا دین دا ابراہیم علیہ السلام پسی چکلک موحدو دا دوی دا خبری دی تاسو گڑ وڈ نکی تابیداری کوئی دا ابراہیم علیہ السلام وما کان من المشرکین او نو دا مشرکانونا اس عظمت دا بیت اللہ بیانی مناسبت دا دے چی دوی وی چی منگ دی ابراہیم علیہ السلام پلار روانی نو اللہ و توی چی ابراہیم علیہ السلام چی تاسوی دعوی کوئی دا کور خوم آگا جوڑ کلے دے دا اللہ پا ایزن سر نو بیا سنگ تاسو بیت المقدس غور گنی دا سنہ دا بیت اللہ نا کعبین لیکن جاوی بوی زمون قبلہ سا دا غور دا او دا بحث پا کمزی کی تیر شوئے دے صرف یو صورت مخ کی تیر شوئے دے یا دوا نو سوچ بگڑیر مکوئی سور بقار ڈاریک دا جی کلمگا خیری اسی پاری تورس انہی بیا خبر دا سوچ دا جی کم صورت کی وی او سمر مزہ کئی او سڑے او تو اوپس کی گی چی او سڑے اخر اسی پارک کیلی گی
او تاته پارام وي وي دا پا بقره كي دا مسألة تيرشي و انفال كي التداوا اعراف كي و پا نحل كي تيرشي و كهف كي و دا اغا خبری دي چه لائق دا پسخیدو دي پیسا جیداد مال دا دا پسخیدو خبری ني پسخی خلق دلت إن أول بيت وضع للناس يقيننا ولني كورش يا خودي شويدي دخلكو دبارا دخلكو دبندقي دبارا للذي ببك خام خاغدي شي بمك كيدي للذي ببك وديك علماء داوی چې اولنی کور یې خودی شی دی سمت یعنی اولنی کور مطلقاً چې خودی شی دی یعنی ځمکه کې دغه اولنی آبادی شی دی نو بازوی چې دی مطلب دا دی او بازوی چې اولنی کور د بندګۍ د پاره چې خودی شی دی هغه دغه کوټه د کوم چې الله کور دی او حدیث کې دی راځي امام بخاری امام مسلم راوړي چې ابو ذر غفاری د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوسو کې یا رسول الله ای مسجد وضع فی الارض اول كم جمعات پا زمکه که اولنه خوده شویده و جور کرده شویده اگو تیل مسجد الحرام بیا وی المسجد الاقصى سمرا وی دی منز که وخو 40 سنه سلویخ کال نو کعبه چی دا دا ابراهیم علیه السلام جور کرده او مسجد اقصى نه نه یعقوب علیه السلام سلیمان علیه السلام خوده ورسته ده سلیمان علیه السلام بیا ترمیم کرده دا ما مخی تفسیر که دی خبر وضاحت کرد او دا فایده گوره دی درسونی چی سڑه پا گناسی چلی تا به اشکال نرازی که خبر دی تا واضح ہے آغی کور دی چی پا مکه کی دی نو بکه ہوئی دا مکه یو نم دی بکه یو خو مکه دی کنه یو بکه ولی تا بکه ہوئی بعض علماء ہوئی زکر چی دغزی کی مکه چی دی سرطون ماتی دی زورور و خلکو یعنی دقا زی که دی چا زور نچلیگی چی راشی هر سڑی چی علت راشی علت با اللہ تا عجزی کئی نزک دی دی بکه ویلے کی بعض علماء دا ویلی دی ویلی ان الناس یتباکون فیها زکا چی خلق علت را جمکی گی رش جوڑی نو ان الله بك به الناس جميعا لا خلق الترجم كريتو او بازل داويلي لك سلفك ميمون رحمه الله واذا كعبت شي داو دي بدي خواو شاكي شي دا كم نيجدي زيد دي تبكوي لكيجي او بيا شاتي شي سمرا لا قدا دا غيت اسوي لكيجي مكه وتوي لكيجي نيجدي سي شي دي بكا لری دا مکہ دا الغرز مکی اونم دے بکہ مبارکن برکت والدے التا برکتون دی قسم قسم دا واضح ہے وہودن او ہدایت دے للعالمین دا پارد مخلوقاتو دا غزی کی ہدایت ملاوی کی خلقو تا او دا غزی کی سوچ کولو کی هم خلقو تا هدایت ملاوی دا ایتون دیر چی سڑے بگی تفصیل ورشی مک دے خبری کولیشی وقت لگ دے زکا نیشو کولی مک دے خبری فیه آیات بینات پاگی که نخی دی اخکارا دیری نخی بگی دا اللہ دا قدرت و دا اللہ دا توحید پرتی دا اللہ کورل تا دے امن و امان پکی دے پا دی تنگزی که در طول دنیا اللہ را جمع کردی دا در زر سکون علتی در زمزم و بالت دی یو موز پا یو لاک دی او دیسی بسی بیازا نو دیر علت نخی در توحید پرتی دی در مشاعر چی کم دی مینا او چی دی خواکی و سر مزدلیفا نو بی اخوا بسی حرم نبهر عرفات صفا مروا مقام ابراهیم در طولی نخی دی یو پک اللہ ذکر کرا مقام ابراہیم یو پک زید و دریدو دے ابراہیم علیہ السلام دے مخی تفصیل تیر شیئے چرا مقام پا دو قسم دے ومن دخلہو کان آمینا
او سوک چی ورننه و تو اگه تنوی بپا من کی دا خبرم مخی تیره شوی دا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا او خاص دا اللہ دا پارا پا خلقو باندی حج کول دا بیت اللہ دی پا آغا چا باندی چی طاقت لری اغیت دلاری خبر دا بیت اللہ روانو جو اللہ پاکی دا حج خبر موکڑا دا حج وجوب پا دی آیت سر را گلے چی حج واجب دی او کم کال کی واجب شئی نہم کال او رسول اللہ سلم کلے کڑے لسم کال کی ایدہ دیر وقت نکی ہے سورج مخ کی بیان کرے نہم کال ابو بکر علیہ گلے و سلم نور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ پا دی آیت سر دا مسئلہ ثابت شو چی حج واجب تے وللہ علی الناس حج البیت او حدیث کی راضی پس صحیح مسلم کی دا ایوہ الناس قد فرض علیکم الحج فحجو اللہ پتا سو حج فرض کرے دے نو کوئی پا کال کیو پیر حج چی دے اگر فرض دے عفوان پا عمر کیو پیر پا عمر کیو پیر چی دے حج اگر فرض دے داگر نزیتی بیا نفلی دے داگشان عمرہ پا عمر کی یو پیر دا واجب دا خودلتا اللہ داوی چی من استطاع علی سبیل سوک چی وصل لاری لری حدیث کی رازی امام ابن ماجی امام ترمیزی را وڑے دے مس سبیلو یا رسول اللہ یو کسوی دا سی شید دا چی دلاری طاقت تینا غوتی ازادو والراحل دا سپر توخاو سورلی چی دا سورلی طاقت تیو دا سپر توخا دا سرو خرچ خوراک دا سرو ستا دا حاجت نزیات یو خود اگر بل حاجت تید اگر قیمت پوری نہ ختمی اگر حاجتو نہ نوی اما وہ جو سڑے دن وصول سوچ گئے کرو دا پیسی بن وصول ہے خود دیدی نو دا حاجت قیمت پوری نہ پورا کی ستا چی کم ضروری حاجتو نہ دیو دا بچو دا غین زیادی پیسی تا سر دی تا تپی مکی تا رسیدے شی ال تپی خرچک کولے شی پتا حج لازم دی نو حدیث کی دار عزیز رسول اللہ علیہ وسلم تعجلو الی الحج تعدیو کی پا حج کولو کی فَإِنَّا أَحَدَكُمْ لَا يَدْرِي مَا يَعْرِضُ لَهُ نتاسو کی دا چاہتا پتنیشتی چی دا دمخی تبا سرازی کی دیش مرش کی دیش بل سرازی سکا حدیث کی رازی بلکہ من اراد الحج فلیتعجل سوک جی حج کول غاری تعدیو کی خود بازو تبا حیران شی دا حج دا پارا بدا تپوسنو کی رسا پری گاڑا خون تو پلانی شیخو نیزی پلان او پا اقامہ او پا بچو او پا کور بدا پا اربونو او پا کرولا او پا لکونو بلا گئی او چلا اللہ دا کور خبر رایشی دا بیا پا سبیل پسی گرزی او پا خیرات پسی بگرزی سڑیلی طاقتی نیشتی که اگر تا پوچھ سکی زیو سا خبرشو یو حج دے پا عمر کی یو حج لازم دیسی او سڑی نیشی کولے چی دی دا پار پیسی جمع کی لگ نیشی کہہ دے او کم دا سی پا کروڑا و روپی دیا پا لکاو ریالو نا دی چاگا بتاور کے مثال با دیسو لکا سلور زر ریال پی لگی چارزان حج کے سلور زر پی لگی چا سلور زر پا کال کی پا دو دریو کالو کی نیشی جمع کولا چی گرز پا پا دی پسی چی کم زی کے پا حج کی او کم زی کے او یارو ایزا منگ دا حسن خبرہ ہوتی دا چی سڑے کوششو کہ اللہ ہوتا سانے اسے کوششو کی کیا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ او چاچی کفر کن یقینن اللہ بے حاجت دا طول مخلوقات ندے کفر نمراد لتا انکار دا حجنا رب العالمین گورا غنی ذات تے دی خبری تا اشارہ اکڑا چکو ردی کہ زمان فائدہ ندہ کتا سداوی چی مبا حجو کو یو اللہ تا بس فائدہ اللہ بے پروا بے حاجت دے کہ کیدا حجوے کا کہ نیکے میں کوا نو دا بکی منس کی دا خبر رالا دکی چلتا خبر دا ابراہیم علیہ السلام روانا شو یو رسر بکی دا بیت اللہ و دا حج خبر نو اس خبر بیا اہل کتاب توپشو لاغوی تزورنا قل یا اہل الكتاب لم تکفرون بی آیات اللہ
وايا اي كتاب والو ولي كفر كوي باية ندالة والله شهيد على ما تعملون او اللا قوادي باق عملون جتاسوي كوي قل يا اهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من امن ويا أهل كتابه ولي أروي تاسو دلاري دالانا غشال رج إيمان راوليدي تبغونها عوجا تاسو لتوي دغلاري لركو غوالي غوالي چدا نيغ لار خلقو تا كغخ كارك أو كغور تا نيغخ كارك ودا حق لاري خلق أروي باطلت دي توي تشويه الحق يعني حق بت سورة كول حق وسنيغ دي او دوی سکی دوی کگی دنن سوند باطل پرسو د طریقې د جنت مسلمانان چې سو قران او حدیث بیانې د غوی د دعوت بدنامی او خلکو تاګه سوچ دعوت هغه نیغ لاره د جنت هغه ته کګه وګه کارک وانتم شهداء او حال د چې تاسو گواهان یا علماء یی په دې خبره په خپل پوهه وما الله بغافل عما تعملون او ندي اللانا خبر داغ عملون نجتاسو كوي جي كلا اغويت زورنا وركلا وزد مؤمنان تربيت كي جي قولي تاسو بدا دوينا دوي دا تابدارين قولي زان ساتي زكا چي راغلي دي مناظري كي بحثونا كي نداسي نچي دوي بخبرو كي راشي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو دلت تيون عشنا فايدة ذكركم يعني مخي الله سوي دي تير شهيدك قل يا أهل الكتاب بارك الله فيك دعاء يتونك قل هو يا پیغمبر دي أهل الكتاب نصيحت أهل الكتاب كيف جبا دا پیغمبر أو مؤمنان تنسيت كيف اخبله لسيني دي ويلي جي قل هو يدي مؤمنان تا يا أيها الذين آمنوا مؤمنان تا خبر بقبل شوروك ندا يزد تيد مؤمنان دا بارا يا أيها الذين آمنوا أي مؤمنان إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب كچرت تاسو تابداري كوي ديوي دلي داغ كسانو ناچ ورکڑي شوي ديورت كتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين واپس بكي تاسو رستو دا ايمان ستاسو نا كافران مؤمنان يري كتاسو اومن نلا داغوي نسبوشي دا ايمان نورستو با كافران شي نوس اللاوي چه دا مؤمن سرداني دي مناسب چاقا دي كافر شي وكيف تكفرون وسرنج كفر كويتانسو وأنتم تتلى عليكم آيات الله أو حال ذاتي تاسو تيا بتاسو الوستريكيجي آياتنا دالا بتاسو الوستريكيجي يا الوستريكيجي بتاسو باندي آياتنا دالا نجي وسلي باندي دالا آياتنا الوستريكيجي دسر مناسب لجي كفروكي معنی دا چې دین بعد څه ضرورت دی چې تاسو د اهل کتابو خبره منئ تاسو سره قرآن شتي که الله ایتونه شتي بله وفیکم رسولو او په تاسو کې رسول داغ دی پیغمبر شتي که او د پیغمبر د مرګ نه بعد څه دي حدیثونه شتي که نو چې چا سره قرآن او حدیثي نو هغه ته ضرورت شتي چې د اهل کتابو تابعداري وکړي هېڅ ضرورت ورته نشتي وفيكم رسول دا گوره متشابهاتو كيلي نو بريليان حضرات تي ثابتي چه پیغمبر حاضر ناظر دي وگوره اللہ من تاوي چه وفيكم رسول داوس كم علمي دا و جهالت تي قرآن کی بعض آیتون آغا دي چاہی که خاص خطابات تي نو دا خطاب چا تا دي صحابة کرام تا وفيكم رسول یو دا جواب دی اور تبو ای چی دا آیت واپس کا محکمات و توازی آیتون و توازی حدیثون و تا خبر بوازی ایشی کا را بشی سورت الانفال کے
الله رب العزت دا خبره کړی ده، وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم، او الله عذابونه نه راولي په دوی باندې چې څو پورې ته په دوی کې یې. او اوس په امت عذابونه راغلي دي که نه راغلي؟ نه دي راغلي. نو بیا به دې څه جواب کوو؟ معنی صحابه کرامو باندې عذاب نشي راتلی، بلکې په هغه وخت چې کوم مشرکانو په هغوی باندې هم عمومي عذاب به نه راتلو، لکه چې منځ کې پکې څوک دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. اوس په امت ډېر عذابونه راغلي دي، کله زلزلې، کله سیلابونه، کله تندر، کله څه کله څه ډېر. دلیل د څه دی؟ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نشتی. ومن يعتصم بالله، او چاچی من گولی ولگ ولی پا اللہ باندی، یعنی اللہ پا دین باندی، دا مطلب دی. چاچی من گولی ولگ ولی دا اللہ پا دین باندی، دا اللہ پا کتاب باندی، دا اللہ پا وحی باندی، او اللہ تیزان وسپارو، یو معنی داد. فقد هدی الى صراط مستقیم، انو یقیننا غت ہدایت شلارنی گتا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، إيمان والو ريقي دلانا، حق تقاته بلايك يردا غسرا. يعني دي ستي ويريقي دا كم يريج الله حق دار دي. عبد الله بن مسعود بوي لدي آيت بوزاحت كيوي، أخا كم التقوى دا شيل الله لايق دا، وأن يطاع فلا يعصى. چی دا اللہ دی خبر اومن لیشی نا فرمانی دی ونش، وان یذکر فلا ینسا، ہر وقت بے یادے چی در نحیر نش، وان یشکر فلا یکفر، ہر وقت بے شکر ادا کے چی نا شکری دن ونشی. دیتوی تقوی دیسی لکا سنگ چی دا اللہ سر لائق دا. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، او ممرئی مگر پا دیسے حال کی جتا سو مسلمانان یئی. یعنی ممنی خبر دا چا اہل کتاب، او ملشی پا اسلام باندی، زکر کتا سو دا اہل کتاب اومن اللہ آنو سوشو اسلام نو ہوتا ہی کن. نو زکر دیز کہ اللہ ہوئی چی مشی مگر پا اسلام باندی، یعنی نبا منی دا کوئی خبر. دیکھ اشارہ دا اخیر خاتمیت، او مخی دے بارے کے خبر شی و سور بقرہ اولنی سی پاری دا اخیرنی دو مخونو چیو علت دا باش شی مؤمن سرامیشہ سوچ اکا دا اخیر خاتمیت، زکر چی اعتبار اگا اخیر خاتمیت اللہ دی زنگ خاتمہ پا اسلام باندی ہوکی. پا دی باندی با اکتفاوکو انشاءاللہ سبابا دا يوصل دري نمبر آيتنا شروكو. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.